او دا دا کوم چارټر اف ډیمان چې مونږه لیکلای دی پرون په دغه کې ټول مشران مونږه سره ناستو کشران را سره ناستو مونږ ټول سیاسي خلک هم سره ناستو ایم پی ای صاحب هم مونږ سره ناستو دا مونږه ډیر په سوچ سمج او ښه په هوش او آواز کې لیکلای دی مونږ جذباتي شوي نه یو نمبر ایک دا یولس مطالبې دی د زونګه نمبر ایک سٹیٹ ایف آئی آر دا کٹ کرائی سی او زر تر زر دا کٹ کرائی سی او چی ایف آئی آر نہیں کٹ شوائی تراغ پوری با مونگ پا دا غزائی باندی ناس کیو نمبر دو فوری طور دا مکمل دا شہید پیکج دا پینزو شہیدانو او دا پینزو زخمیانو لور کرائی سی پینزو زخمیان دی او پینزو شہیدان دی مکمل شہید پیکج لور کرائی سی نمبر تین متاثرہ خاندان کو دو عدد سرکاری نوکری کی منظوری دی جائے دو سرکاری نوکری دا ولا ورکڑے سی دا خاندان لڈیر زیاد غریب خالک دی سلورما خبرہ گھر کا واحد ذمہ دار بلال ولد شفیق کا مستقل ٹرانسفر ناران سے لنڈی پوتل کیا جائے بدغو کی صرف یو کس دا سیدائی چی آغا لگ ذہنی طور ٹک ٹاک رائے آغا پا ایف سی کے رائے کمانڈن سے پا آغا ایف سی کے رائے دچا دفاع دا پارا چی نن تال تلا گیا ہے یو دفاع اکڑے دام دا ایف سی والا رائے دام دا ستا کستا ہے بکار دا ایچی تو پورا انصاف پولا ورکڑے لاغا ٹرانسفر دا مستقل طور باندی دل تلا نکو تل تزکا ہوگا لاغا تو پورا موجودی پنزمہ خبرہ ماہانہ راشن ایف سی کی جانب سے متاثرہ خاندان کو دیا جائے ماہانہ طور باندے دا راشن والا مقرر کرائی سی او دی خاندان لگے اور کرائی شپگم نمبر متاثرہ خاندان کی گھر کی مکمل مرمت کر دی جائے لدغ خاندان پدغ دماکہ کی چکم کور ورزیدل آئی دیلیا خراب شو آئی دیلیا آغا دا مرمت وکڑی سی وم نمبر متاثر خاندان کی پانچ بچوں کو آرمی پبلک سکول میں مفت تعلیم دینا بمائی ٹرانسپورٹ فراہم کی جائے لدغ خاندان کن پنزم آسمان چیوی دادا پدغ آرمی پبلک سکول کی داخل کا سرد ٹرانسپورٹ فری چی اگا کور تا رسائی اوڑی را اوڑی دوی سارا ٹرانسپورٹ سکول اگا سکولو والا سکولو سارا شتا دائی نمبر آٹھ دارا گراؤنڈ پر شوٹنگ کمپین اور موجودہ کرش مسین با مقام چرواز گئی کو فوری اور مستقل طور پر بند کیا جائے دغا مخامخ کرش پلان چکم دائی دادا ختم کرسی او دا کما پا چروازے کی چی چرماری کا اگا دا پا مکمل طور باندی بند کرسی تکا چی دغا دا واجی دی قوم او دی ولس تا دیر زیاد تکلیف دی کلا کوٹی پر او غرزگی او کلا ور سر داس واقع او شیل کا پا بل پر انچو وشوا نهم نمبر سرچ اپریشن کے نام پر عوام کو بیجا تنگ نکیا جائے اسی نچی تمونگا تا اس بلا ڈراما جوڑا کرے چی مونگ دا کم دا بیڈی ایس والا چیزی دا مین پاک کی ورطا یہی کسی دا مین پاکی کا اتا سو بیا کورو باندے نوز ہے او خلق رو باس ہے دا صاحب نکړی کومه طریقہ کومه یا پراپر طریقہ چې په نوره دنیا کې په یو معذب دنیا کې دا هغه طریقہ دا اختیار کا نمبر دس پختون روایات کے مطابق متاثرہ خاندان کی ننواتی کی جائے لئیب سیدھ طرف نا کمانڈن سے غیرت او دا پختون کار وکڑا دا وخلا او دا توری کار خو وکڑا دا پختون روایات مطابق نزل تبروتی دا پختلو پسیما باندے خود رنا و خود غٹا ننواتی او وکڑا چی دی کوم انسترگی او چاہتی تھی او تاتم خلق پا خنظر باندی او گوری نمبر گیارہ زخمیوں کی مکمل صحتیابی تک ان کا علاج معالجہ کیا جائے دا زخمیانو تر آغ پوری چسو پوری پا مکمل توگا باندی صحتیاب شوی نہیں تر آغ پوری دی مفت و فری علاج ہو سی گران ملگرو دا یولس مطالبی دا زمونگا دی کپ دی مطالبو باندے را سر لارا مونگ دا دغ خبر و شوکیان نیو چی پسرک دا ناستیو او کرا سر لارا نڑا انشاءاللہ
چې اوس مونږ سلیم په ځای باندې مونږ قربانۍ ته هم تیار یو، مونږ د هرې مسلې ته تیار یو. دلته په دې میدان بناستیو.